دوحه کې د سولې خبرې او افغانستان کې بیا جګړې. امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې تړون لاسلیک شو یا هوکړلیک لاسلیک شو چې د هغې پر بنسټ باندې د افغانستان د جمهوري پلاوي او طالبانو ترمنځ هم په دوحه کې خبرې پیل شوې. هغه خبرې چې یو پړاو پیل تیر شو او دویم پړاو ته تللي چې اوس مهال بیا خبرې له دې دي چې دواړه خواوې لا تر اوسه پورې رسمي ناسته د اجنډا د ټاکلو لپاره ناسته شوې چې هغه هم اجنډا ته نه یوازې برابره شي. د دې لپاره رسمي ناسته نه دي شوې. د طالبانو پلاوی ایران ته لاړ او ایران کې دی چې هلته د ایراني چارواکو سره لیدنې وکړي، او همدارنګه بل پلاوی بیا مسکو ته لاړ چې ځینې څرګندونې هم درلودې، چې هغه څرګندونې چې افغانستان حکومت ورباندې تند غبرګون هم ښکاره کړ. او موږ هم نن د هغه چا خواته راغلي یاستو چې د طالبانو د واکمنۍ پر وخت کې د طالبانو د مالیې وزیر و، او همدارنګه له هغې وروسته بیا د قطر کې د طالبانو د سیاسي کمیټې غړی معتصم آغا جان سره ځانګړې مرکه لرو. آغا صاحب، ډېره مننه چې وخت مرکه کړی دی. په خیر اوسئ. خدای هم په خیر راولي، هر کله راسئ. کور مودن غواړم بحث له دې ځای څخه راپیل کړم چې د قطر له خبرو به راپیل کړو. د قطر کې خبرې پیل شوې. د قطر د دفتر اصلي مسؤلیت چا ته ور په غاړه دی، او همدارنګه د سولې خبرې اوس مهال څه ډول ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بخښنه غواړم، اوسنیو وختونو کې د کابل هوا یو څه سړه ده، زه هم زکام غوندې یم، نو که چېرته د زکام علائم پر ما باندې څرګندېدل د خبرو په وخت کې، نو دوستانو لیدونکو څخه بخښنه غواړو. او بل دا چې تر اوسه پورې سړه هوا کابل کې موجوده ده، د ژمي سړه هوا، نو موږ هم کله ناکله د خونې او د اتاق نه د باندې ووزو او خپل د هیواد هوا چې تنفس کوو لذت ترینه اخلو، ځکه یو څه د زکام علائم به وي. دا چې تاسو وویل چې د قطر مذاکرات څوک مخته وړي، څرګنده خبره ده چې په قطر هیواد کښې د طالبانو سیاسي دفتر یا د طالبانو سیاسي کمیټې موجوده ده، د هغوی له طرفه څخه د قطر مذاکرات مخته وړل کېږي. دوهمه خبره ستاسو د سوال څه و؟ ستاسو چې طالبانو د وخت کې مو د مالیې وزیر، حتی د طالبانو د سیاسي کمیټې مشره مو درلوده، د قطر د دفتر، اوس څومره ترېنه باخبره له د خبرونو او څه ډول اغېزه وایي چې دا خبرې څه ډول مخته روانې دي؟ د سولې لپاره ښه زیری د قطر دفتر کښې د خبرو دوه پړاو موجود وه. یوه سلسله د خبرو د طالبانو او خارجانو ترمنځ، یعنی په خاصه توګه د امریکایانو ترمنځ، چې هغه په موافقانه ډول باندې ترسره شول او توافق ته ورسېدل، او فکر کوم چې دواړه لوري راضي ښکاري. دوهم پړاو چې دی هغه د بین الافغاني مذاکراتو دی، د افغانانو ترمنځ خبرې دي. نو د افغانانو ترمنځ خبرې جریان لري، خو موږ په دې هیله او امید یو چې دا خبرې ژر تر ژره کامیابه او توافق ته ورسیږي. دا ځکه چې او غوښتنه هم داده د دواړو لوري څخه چې خبرې په ډېر سرعت باندې او په ډېر قوت باندې په صداقت او محبت باندې ترسره کړي، او ژر تر ژره هیواد او اولس
د دغه مصیبت او د دغه کړاوونو مشکلات او ستونزو څخه وژغوري، په کوم کې چې زموږ بیچاره مظلوم او در بدر اولس قرار لري چې ډېر یو ناوړه حالت دی. نو د دواړو لوري څخه زموږ دا غوښتنه ده او دواړه لوري باید د ملي احساس او د اسلامي احساس او د ورورۍ او د برادرۍ او د وطنداري د احساس پر بنا باندې خپلې شخصي ګټې تر شا کړي او د ملت او د خپل اولس علیا منافعو ته ترجیح ورکړي، او تر څو د دغه وضعیت څخه زموږ تاسې هیواد نور خلاص. آغا صاحب، تاسو د قطر د همدغه دفتر او په دوحه کې چې اوس مهال د خبرو کوربه هیواد دی، د دغه دفتر مسؤلیت هم ستاسو ته پر غاړه باندې و، اوس مهال به له دغه خبرو څومره باخبره یاستئ؟ هو، البته دومره ویلی سم چې د قطر هیواد سره افتدایي مذاکرات زما د مسؤلیت پر مهال باندې وسول چې د طالبانو سیاسي دفتر باید په قطر کې په قطر هیواد کې پرانستل شي. وروسته چې کله د طالبانو دفتر هلته جوړ سو او د طالبانو سیاسیون نقل سول، پر هماغه مهال باندې زما مسؤلیت نه و. دومره ویلی سم چې د دوستانو سره هر طرف ته هم د طالبانو وړونو سره زه په تماس او رابطه کې یم، د خبرو او مذاکراتو جریان څارم، او هم د هغه مذاکراتي ټیم سره چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت له لوري څخه هلته تللی دی او په مذاکراتو باندې بوخت دی، د هغوی سره هم زه په جریان کې یم، او د هغوی د طرف څخه هم وخت په وخت باندې د مذاکراتو د احوال څخه یا د مذاکراتو د بهیر څخه ځان خبروم. هغه څه خو په دغه دوم پړاو کې خبرې پر دې دي چې لا تر اوسه پورې یې د اجنډا د ټاکلو لپاره رسمي ناسته نه ده شوې او اونۍ هم پرې تېرېږي، چې تاسو ترنه باخبره یاست د دواړو لورو نه، ناستې ولې نه کېږي؟ څه د پردې تر شا کېږي؟ متاسفانه دومره باید ووایم چې د یو طرف نه د مذاکراتو بهیر روان دی او د بل لوري موږ وینو چې د متخاصمو ډلو ترمنځ اخطارونه، ګواښونه، تهدیدات یو بل ته ورکول کیږي، چې دا د مذاکراتو اصل یا د مذاکراتو قانون نه دی. د مذاکراتو په قانون کې دا دی چې کله مذاکرات پیلیږي نو جخت ورسره یا هم مهاله ورسره پکار دی چې د حسن نیت پر بنا باندې د هر جانب څخه اقدامات وسی او د هر جانب څخه څرګندونې وسی، او هغه څرګندونې د حسن نیت او د مذاکراتو د موفقیت او د ډلو ټپلو ترمنځ د قرب او نزدېکت پر بنا باندې باید ترسره شي. دا د افغانانو یو بدبختي ده، د یو جانب مذاکرات روان، د بل لوري څخه د دواړو جانبو څخه هم د طالبانو وړونو د طرفه او هم د افغانستان د اسلامي جمهوریت له لوري څخه کوم ګواښونه چې د همدې بهیر یعنی د مذاکراتي بهیر پر مهال باندې یو بل طرف ته تبادله کیږي، دا کاملا د مذاکراتو خلاف کار دی، او دغه شانې ګواښونه او تهدیدات موږ کاملا ردوو، او دغه تهدیدات ګواښونه پر همدې مهال باندې چې د متخاصمو او جګړهمارو ډلو ترمنځ جریان لري، دا د ملت او د هیواد په ګټه نه ګڼو. فکر کوئ ولې دا ډلې دا کار کوي؟ موخه له دغه کارونو چې هم ګواښونه هم څرګندونه، موخه څه دي؟ فکر کوم چې دوی خپله لوبه او بازی سره کوي، هر طرف کوشش دواړه خواوي، هم د حکومت لوري او هم د طالبان وړونو لوري،
دوی غواړي چې په دغه شانې څرګندونو باندې یا په دغه اقداماتو باندې چې د مذاکراتو د بهیر پر مهال باندې هم دوی جنگونو ته لمنه وهي او د جنگ ترتیبات نیسي او جنگ ته دوام ورکوي او دا که د هر لوري څخه وي، که د حکومت د طرفه څخه وي او که د طالبانو وړونو د طرفه څخه وي، دوی چې دا فکر کوي چې موږ به په جنگ باندې پر همدې محال باندې په جنگ باندې موږ غټه ونډه ترلاسه کړو یا به په جنگ باندې موږ خپل هدف او مقصود ته ورسیږو. زه فکر کوم چې دا افکار دا ډیر کمزوري او داسې افکار دي چې هغه د ملت په خیر نه دي. دواړو طرفونو ته موږ بلنه ورکوو چې باید د ملت ګټې د هر طرفه څخه چې اقدامات کیږي، هغه که طالبان وړونه دي او که د حکومت اداره ده، د دوی د طرفه څخه چې اقدامات کیږي دغه اقداماتو ته باید دوی فکر وکړي چې دا د ملت په نقصان دي، د اولس په نقصان دي او که په ګټه دي، هیواد ته څومره ضرر پکښې رسیږي. نو د دواړو جانبو څخه مو دا غوښتنه ده چې د مذاکراتو پر مهال باندې حسن نیت یو بل ته سره وړاندې کړي او د حسن نیت پر بنا باندې ښه اقدامات وکړي چې هغه سبب د دې وګرځېږي چې یو پر بل باندې باور پیدا کړي او د اعتماد سازی فضا رامنځته کړي تر څو مذاکرات په موافقانه ډول باندې ترسره سي. که چیرته دغه اقدامات کیږي دا د دوی خپل شخصي ملاحظات دوی په نظر کښې نیسي، د ملت ګټې نه دي او دا کاملا د ملت په خلاف باندې مجبولو. یعنی ستاسو باور چې هر څه څاری د دواړو لورو ترمنځ لا هم د مذاکراتو لپاره د باور فضا شتون نه لري کاملا او اوس مهال بیا هغه سب د جګړې مشروعیت څه ډول ارزوئ؟ اوس مهال موږ ته دا پکار ده چې د جګړې پر نقصانونو باندې بحث وکړو چې جګړه زموږ د اولس او د هیواد څومره په نقصان او ضرر باندې ده. دا پکار نه دی چې موږ اوس دلته فقهي مسائل را وړاندې کوو، په هغه کې بحث کوو، هغه فقهي مسائل به پرېږدو د علماو یو کتلې ته، یا د دې دپاره که د فقهي مسایلو څخه اختلافات رامنځته کیږي نو بهتره به دا وي چې د جنگ پر اضرارو باندې او د صلح پر فوایدو باندې بحث وکړو. زه فکر کوم چې صلح لکه څرنګه چې الله سبحانه و تعالی خیر ورته ویلې ده د بشریت دپاره، د انسانانو لپاره، نو دا صلح په هیواد کښې هم د حکومت لوري ته ګټوره ده او هم د طالبانو په نفع باندې ده او هم به ان شاء الله د ملت ټولې ستونزې په صلح کښې اوارې سي او مشکلات به رفع سي. آغا صاحب، تاسو ویل د حکومت دورې ته مو اشاره وکړه، د طالبان هغه ډله چې تاسو وړاندې د واکمنۍ پر مهال د مالیې وزیر وی او وروسته بیا د سیاسي کمیټې مشري پر غاړه مو درلوده، د کابل ته څه وایي، نظام وایي او که نه ستاسو ملګري لا تر اوسه پورې هم د کابل اداره ورته وایي؟ وروره بهیر جان، خبره داسې ده چې د طالبان وړونه چې د کابل حکومت ته د کابل اداره وایي، هغه په دې معنا باندې چې کوم مناطق او کوم سیمې چې د طالبانو تر کنټرول لاندې دي، د هغه مناطقو د طرف په هغه مناطقو کې انتخابات نه دي ترسره سوي او د هغه مناطقو څخه د افغانستان اوسنی رئیس جمهور نه دی منتخب سوی، د هغه مناطقو د خلکو تمثیل اوسنی رئیس جمهور نه کوي، ځکه انتخابات تو باندې دی نه دی غوره سوی د هماغه مناطقو. نو په دې لحاظ باندې طالبان ممکن و دغه ادارې ته یا د نظام ته د کابل اداره ووایي او د کابل اداره بیا په ورته ډول باندې پر طالبانو باندې ځینې انتقادات او اعتراضات لري. زه په دې باور یم چې په دې وختونو کې د انتقاداتو پر ځای باندې به بهتره دا وي
چې داسې اصطلاحات وکارول سي، هم د کابل د ادارې د خوا څخه، د کابل د حکومت د طرفه، او هم د طالبانو وړونو د طرفه څخه، چې د دوی ترمنځ قرب راولي، د اعتماد فضا رامنځته سي. دا هغه اختلافي ټکي چې د افغانانو ترمنځ، هغه هیڅ نه وه په نفع او په مفاد باندې د افغانانو لپاره نه دي. په دوحه کې د سولې خبرو لپاره طالبان په رښتینې توګه باندې ژمن دي؟ بله، هو. دا ځکه چې طالبان په اوسنیو شرایطو کې، یا مخکې تر دې، د ملت د نورو اقشارو او طبقاتو په نسبت باندې طالبان ډیر متضرر دي، ځکه طالبان د خپلو کورونو څخه کوچېدلي دي نورو مناطقو ته، او طالبان چې دي هغه هوایی بمباردمانونه ورباندې کېږي، اولادونه یې په مشکلاتو کې دي، دوی په مشکلاتو کې دي، او د نظام یا د حکومت د ټولو امتیازاتو او ښېګڼو څخه محروم دي. نو په همدې لحاظ باندې طالبان زما له نظره تر هرې طبقې په افغانستان کې وسولې ته متعهد او ژمن دي، ځکه که طالبان هم په نظام کښې د افغانستان برخه ولري او په نظام کښې شامل سي، بیا به دوی د افغانستان د نظام د ټولو امتیازاتو او منافعو څخه برخمن شي. په طالبانو کې بیا پریکړه څوک نیسي؟ ملا هیبت الله غنی برادر یا باستانکزی؟ څرګنده خبره ده چې د طالبانو مشر چې دی، هغه شیخ الحدیث مولوی هیبت الله اخونزاده صاحب حفظه الله دی. نو د طالبانو کې د امیر او د مامور خبره دغه پر بنا باندې د تنظیم جوړ سوی او انتخاب سوی دی. نو په همدې لحاظ باندې دوی خپل د امیر و اطاعت او د امیر و امر ته ټول اطاعت کوي، او خبره په مجموع کښې په ټولو عمده مسایلو کښې د طالبانو د امیر هغه نافذ العمل ده او هغه تنفیذیږي. خو ولې یو خبره دا ده چې وایي د قطر کې د دوی پلاوی د هر څه د پرېکړې نیولو صلاحیت هم بیا لري؟ دغه خبره چې دا تاسو یې کوئ، دا خو تر اوسه پورې د طالبانو د طرفه څخه موږ په هیڅ یو بیانیه کې نه ده اورېدلی چې طالبانو باصلاحیته په دې معنی باندې چې مذاکراتو ته دی د دوام په لحاظ باندې، چې مذاکراتو ته دوام ورکولی سي او بحث و مباحثه کولی سي، په دې هکله باندې دوی صلاحیت لري. اما عمده او مهمې پریکړې باید په هغه کښې حتما دوی د خپل امیر امر او د خپل امیر د طرفه څخه هدایت واخلي. وروستیو کې بیا د طالبانو پلاوی چې په قطر کې دی، ایران او پاکستان ته مسکو ته سفرونه ترسره کړي دي، فکر کوئ د څه په لټه کې دي طالبان؟ په دغو سفرونو سره څه غواړي؟ دا ښه کارونه کوي، ځکه چې د افغانستان په افغانستان کښې د بین الافغاني مذاکراتو په ترڅ کې چې کومه صلح او مصالحه جوړیږي، رامنځته کیږي، نو په کار دا دی چې ګاونډیو هیوادونو ته او همداراز سیمه ییزو قوتونو قوي هیوادونو ته ټولو ته باید اطمینان ورکول سي چې د افغانستان کښې سوله او ثبات، په افغانستان کښې آرامي او استقرار، دا هم د افغانانو په ګټه باندې ده، او هم د ګاونډیو هیوادونو او هم د سیمه ییزو هیوادونو په ګټه ده. نو دغه هیئتونه چې تګ او راتګ لري او دوی سفرونه لري و مختلفو هیوادونو ته، فکر کوم چې نتایج به د افغانانو لپاره مثبت تمام شي. خو بیا په مسکو کې د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال عباس ستانکزي وویل چې که چیرې ولسمشر غني چې اوس ولسمشر دی، دی استعفا ورکړي، دوی سولې ته پناه باندې راځي، فکر کوي دا هم د سفرونو یوه برخه واوسي؟ او آیا رښتیا هم د ولسمشر په استعفا سره سوله تامینیږي په افغانستان کې؟ زه په دې باور یم چې دغه خبرې چې د افغانستان د مذاکراتي ټیم له طرفه څخه کیږي یا د طالبانو د طرفه څخه کیږي، تر اوسه پورې
د افغانانو ترمنځ پر دغو ادعاءاتو باندې یا پر دغو مطالباتو باندې توافق نه دی سوی. نو که چیرته دا شنی وي چې په افغانستان کښې یو باثباته او افغان شموله او د ټولو افغانانو په خیر او نفع باندې یو نظام رامنځته کیږي، زه په دې باور یم چې په هغه صورت کې به د افغانستان اوسنی ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غنی هم استعفا ته حاضر سي، ځکه چې دا ښکاره خبره ده زموږ ټول مشران موږ پر ټولو باندې پر خپلو ټولو مشرانو که هغه د طالبانو په طرف کې دي او که د حکومت په طرف کې دي او که زموږ ټول سیاسیون دي، موږ پر هغوی باندې دا باور لرو چې دوی د ملي منافعو لپاره او د خپل ولس د ګټو لپاره به خپل تر موقفونو خپل تر منصبونو او خپل تر پوزیشنونو چې دی لري هغه به ټول تر ملي منافعو قربانوي. نو ښکاره خبره ده چې د دې کار دپاره باید د ټولو افغانانو ترمنځ توافق وسي او طالبان وروڼه هم پر یو داسې میکانیزم باندې او پر یو داسې راتلونکي ملي حکومت باندې سلا مشوره سي چې په هغه کې ټول افغانان سره متفق وي او داسې یو میکانیزم باید په افغانستان کښې جوړ سي چې د ترخو ټولو ترخو تجربو څخه د بدو تجربو څخه چې موږ افغانانو لیدلي دي په څه د پاسه دغه 42 کاله کښې د هغو څخه په پند او عبرت اخیستلو سره باید پر یو داسې میکانیزم باندې سلا مشوره وسي چې هغه د ټولو افغانانو په خیر وي او زموږ د ټولو لکه څرنګه چې افغانستان د ټولو افغانانو لپاره ګډ ټاټوبی او مشترک کور دی، ټول افغانان باید په راتلونکي نظام کښې خپل عزت خپل حقوق او خپل ګټې وویني. نو پر یو داسې نظام که سلا مشوره وسي او هغه په اتفاق د افغانانو راسي که هغه پر ډاکټر صاحب باندې اشرف غنی باندې اتفاق وسي چې د ریاست جمهوری په وخت کې په صورت کې رامنځته کیږي خو دی به پاتې وي، او که پر ده باندې اتفاق نه وي اتفاق پر داسې یو نظام باندې داسې یو بل چا باندې کیږي چې هغه د ټولو افغانانو اتفاق وي پر کوم بل میکانیزم باندې چې هغه د افغانانو په خیر وي، زه په دې باور یم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی به په هغه صورت کښې استعفا ته یا قربانۍ ته د خپل منصب او خپل موقف حاضر سي د افغانانو د ملي ګټو په خاطر. یعنی د ولسمشر غنی استعفا د سولې په اوسنی وضعیت کې که چېرې استعفا ونه کړي د سولې په وړاندې خنډ دی؟ دا خو په کار دا دی چې تر اوسه پورې مذاکرات نه دي شروع سوي چې د افغانانو دا خبره وکړه د افغانانو ترمنځ دا خبره باید د مطبوعاتي کنفرانسونو د لارې څخه ونه سي، دغه شنې خبرې او څرګندولې باید په بین الافغاني مذاکراتو کې مطرح سي، کله چې د ټولو افغانانو پر داسې یو میکانیزم باندې سلا مشوره وسي چې هغه د ټولو افغانانو خیر پکښې کې وي، لکه څرنګه چې ما درته وویله زه په دې باور یم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی به خپل هر نوع شخصي قربانۍ ته د هغه ملي منافعو په خاطر باندې حاضرېږي. هغه ولسمشر چې تاسو فکر کوم د لوړې په مراسمو کې ګډون کړی و؟ بلې، هو. یعنی اوس به استعفا ته هم حاضرېږي؟ د ملي منافعو په خاطر باندې موږ پر خپلو ټولو مشرانو باندې دا باور لرو چې دوی به د خپلو ملي منافعو په خاطر باندې خپل شخصي ګټې یا خپل شخصي مواقف دا به قربانوي، ځکه زموږ ټول ملي مشران یو ملي احساس لري او اسلامي احساس لري او د وطن او د افغانستان احساس ورسره دی، نو د افغانستان د جوړېدو دپاره او د ملت د سوکالی او د آرامۍ دپاره فکر کوم چې زموږ ټول مشران و هر نوع قربانۍ ته حاضر دي. خو ستاسو پخوانیو ملګرو د ولسمشر غنی د استعفا خبرې کوي، یعنی حاضر نه دي د حکومت ومني، تاسو غنی د ولسمشر په توګه باندې منئ؟ زه په افغانستان کښې د یو افغان وګړي او طبعه په صفت باندې د داسې یو میکانیزم او د داسې یو طرحې ملاتړ کوم چې د هغه میکانیزم په عملي کولو سره د ټولو افغانانو
خیر په هغه کې د ټولو افغانانو خیر نغښتی وي او د ټولو افغانانو لپاره د په نفع باندې او د ټولو افغانانو په ګټه باندې تمام سي. په دې حق باندې موږ په خپل علمي مجالسو کې دلته زما په دفتر کې یا زما په کور کې موږ یو حلقه د علمي شخصیاتو لرو. موږ په دغه علمي مجالسو کې پر یو طرحه باندې هم کار کړی دی. هغه داسې طرحه ده چې په هغه طرحه کې موږ د ټولو افغانانو لپاره یو باعزت ژوند د دوی د یو باعزت ژوند لپاره او د دوی د ګټو لپاره دغه طرحه تدوین کړې ده چې باید په راتلونکي حکومت کې هیڅ یو لوري که هغه د حکومت شخصیتونه دي که د طالبانو د طرفه شخصیتونه دي که د حکومت تر چوکاټ د باندې زموږ مشران ملي مشران او سیاسي مشران جهادي مشران دا موجود دي د دې ټولو عزت باید په هغه طرحه کې موږ په نظر کې نیولې دي. نو که راتلونکی نظام جوړیږي باید د ټولو عزت پکښې کې ساتل سوی وي. که هغه صاحب دغلته اجازه راکړئ دغه تاسو د طرحې خبره وکړه چې دلته یو شمیر خلک راځي او ستاسو له نږدې د طرحې خبره کوي چې طرحه برابروئ. بلې هو دغه طرحه د طالبانو د لوری چې په مذاکراتو کې د هغو سره هم اړخ لري؟ بلې هو موږ د اوسني وضعیت او د حالاتو او د مذاکراتو د جریاناتو او د متخاصمو او جګړمارو ډلو د مطالباتو په تناظر کې یعنی دا ټول هر څه مو په نظر کې نیولې دي. د دې په تناظر کې موږ یو طرحه مطرح کړې ده چې په هغه طرحه کې هغه مطالبات او هغه ارزښتونه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت و ټیم ته مطرح دي هغه مو هم پکښې کې ځای کړی دي او هغه ارزښتونه چې د افغانستان د اسلامي امارت د لوري څخه یعنی طالبانو وړونو ته مطرح دي هغه مو هم پر ځای پر ځای کړی دي. موږ داسې یو جامع او داسې یو طرحه تصویب کړی او تدوین کړی ده چې په هغه کې د ټولو افغانانو عزت نغښتی دي. په هغه کې مطرح طالبانو له لوري هم ده چې تاسو اوس مهال دغه طرحه خبره کوئ؟ نه، هغه طرحه داسې ده چې موږ خپل ځانونه د افغانستان په قضیه کښې داسې شخصیتونه موجود دي دا زموږ په علمي حلقه کښې یا په علمي مجلس کښې چې هغه ډېر وړونه چې د طالبانو سره پخوا د طالبانو د حکومت پر مهال باندې په ډېرو لوړو لوړو مناسبو او موقفونو کې پاتې سوي دي او داسې وړونه هم زموږ سره په دې مجلس کښې موجود دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت په تیرو دورو کې په حکومتونو کې پر ډېر لوړو لوړو پوزیشنونو باندې پاتې سوي دي. نو موږ د دریمګړو په صفت یا د افغانستان او د اولس د خواخوږو په توګه او د ثالث بالخیر جهت له طرفه څخه دا خپله طرحه وړاندې کړې ده او وړاندې کوي. د موقت حکومت راتګ پکې دی؟ طالبان هم د موقت حکومت غواړي؟ زموږ په طرحه کې موږ د دې دپاره مجال پرېښی دی چې که طالبان او د افغانستان د جمهوري اسلامي حکومت غوښتنې هغه باید پر داسې یو میکانیزم باندې وسي چې دواړه طرفه موافقه ولري او د افغانستان مشران سیاسیون ټول په هغه کښې موافق سي داسې یو نظام رامنځته سي چې په هغه کې د ټولو افغانانو خیر وي. داسې یو نظام باندې موږ بحث نه دی کړی چې هغه په مقطعي ډول باندې یا په موقت ډول باندې د افغانانو دپاره یو بدلون راسي خو په افغانستان کښې د سرتاسري صلحې او په افغانستان کښې د دائمي ثبات په هغه کې نه وي. موږ د افغانستان د دائمي ثبات او سرتاسري صلحې دپاره کار کړی دی او زموږ په طرحه کې به انشاءالله د افغانستان دائمي ثبات او سرتاسري صلحه رامنځته کېږي. تاسو د طالبانو د واکمنۍ غښتلې څېره وای اوس مهال کوم حالت کې ښایي؟ اوس مهال کښې زما موقف او زموږ د دغه علمي حلقې موقف چې زما سره په څنګ کښې قرار لري زموږ موقف د ثالث بالخیر جهت
یو موقف دی. موږ د ټولو افغانانو خیر غواړو، هغه که طالبان ورونه دي، هغه که د افغانستان په اسلامي جمهوریت کې موجود دی، او که هغه د افغانستان د اسلامي جمهوریت د چوکاټ نه د باندې زموږ ډیر مشران او قدرمن سیاسیون موجود دی، او زموږ اکثریت ملت خاموش ملت د ټولو دپاره موږ کار کوو، او د ټولو سره خواخوږي لرو، او ټول موږ ته وړونه دي راته یو شان دي. یعنی منسوي شوي نه یې له طالبانو؟ نه، الحمدلله زما تعلقات طالبانو سره ډیر په دوستانه او د اعتماد په فضا کښې موجود دي. یعنی اوس هم؟ بله، هو طالب یاستئ؟ طالب خو ما مخکې له دې مرکې نه په نورو مرکو کې خپله دا خبره کړې ده چې زه طالب وم او طالب یم، طالب وروسته طالب پاتې کېږم. زه د طالبانو او زه هیڅ نه و د طالبي ایدیالوجي څخه انکار نه کوم، زه طالب وم او آینده به هم د طالب د ایدیالوجي دپاره او د طالب د افکارو دپاره په افغانستان کښې انشاءالله کار کوم. ومیله چې تاسو به طالب واوسئ او یې حتی وایي او په تیرو کې هم طالبان خپلواکه ډله ده؟ ښکاره خبره ده چې په افغانستان کښې چې اوسنی وضعیت د جنگ وضعیت دی، د جنگ په وضعیت کې داسې یو حالت رامنځته کېږي چې هم د حکومت د طرفه څخه خپلواکي تر یو حده پورې سلبیږي، او هم د طالبانو څخه سلبیږي. ځکه جنگ داسې دی چې یو طرف د مرګ سره او د غټو غټو خساراتو سره مخامخ وي، بیا د منافع او د جلب دپاره او خپل د ځانونو یا خپل د لوریو د تقویت لپاره دوی د ځینې جهتونو سره رابطې او علاقې ساتي. لکه څرنګه چې د افغانستان حکومتي جانب ته موږ نظر وکړو، په همدې صورت باندې طالبانو وړونو ته هم نظر کولای سو چې ممکن دوی د ځینې جهتونو څخه تر یو نوع تاثیر لاندې وي، اما ازادي او استقلال کاملا لري. طالبانو ډله واحده ډله ده که نه؟ اوس مهال دوه لیدلوري لکه خلک وایي چې په دوه ګونو باندې جلا سوي، نظامي برخه او همدارنګه سیاسي برخه. نه، د طالبانو ډله چې ده هغه کاملا یوه ډله ده، پریکړه هم یوه ده، او د یوه امیر د طرف څخه دوی ته احکامات او امیر او هدایات صادریږي. یو مسله دا ده چې څه موده مخکې ځینې راپورونه خپاره شول چې هغه پر دې برخه کې و چې ملا یعقوب د طالبان لپاره یو پرمختللی څیره ده، او همدارنګه هغه دوی لپاره د مالیې د وزیر په حیثیت، یعنی د پیسو راټولېدونکي حیثیت لري. حتی 1.6 میلیارد ډالر یې ورته د دوی راپور ورکړی و چې ورته راټولېږي. څوک ملا یعقوب سره دي؟ آیا په رښتیا هم ملا یعقوب اوس مهال مالی ملاتړ له طالبانو دی؟ نه، غلط راپور مو شاید لوستی وي. دا څه دی چې ملګرو ملتونو سازمان نشر کړی دی؟ ملګرو ملتونو سازمان هم کله کله داسې منابعو باندې اتکا وکړي چې هغوی کافي معلومات نه لري. ملا یعقوب د جناب هیبت الله اخونزاده صاحب معاون دی، او په نظامی چارو کې د ټول افغانستان لپاره مسؤول دی، په مالی چارو کې هیڅ نوع دخل او مداخله نه لري، او نه طالبان سره په میلیاردونو ډالر یا په میلیاردونو افغانی موجود دی. طالبان لکه څرنګه چې سابق مجاهدینو په ډیرو کمو او بسیطو امکاناتو باندې مبارزه او مقابله کول، د طالبانو مبارزه او مقابله هم داسې روانه ده. اوس مهال بیا په دې وروستیو کې چې اوس مذاکره ده، طالبان د افغانستان وروستۍ لاسته راوړنې دي چې دي، د میرمنو حقونه دي، د بیان ازادي ده، دا منی؟ طالبان زه په دې باور یم چې کوم حقوق چې و میرمنو ته یا د اناث طبقې ته چې زموږ تاسې د بشریت نیمه برخه تشکیلوي، هغه ته شریعت غرای محمدي ورکړی وي، او همداراز بشري حقوق چې دي چې انسان بشر خدای تعالی یو اشرف المخلوقات پیدا کړی دی، او د انسان
انسان ته کرامت او عزت ورکړی دی. الله جل جلاله فرمایي ولقد کرمنا بني ادم، یعنی موږ هر یو انسان مکرم پیدا کړی دی. نو زه فکر کوم چې طالبان کاملا هم و د شوزو حقوق ته او هم و بشری حقوق ته متحد او ژمن دي. دا وسنی حقوق چې مرمنی لري د دې لاستپلو پټاړو باندې، یعنی د طالبانو ډلې څخه د ویر ونه لري چې دا بل لاسه زید مرمنی. زه په دې باور یم چې که د طالبان په نظام کې شمولیت کوي یا د طالبانو سره ګډ نظام جوړیږي، زه خو په دې باور یم چې اوس د ښځو په حق لباندې په ټولنه کې متاسفانه ډیر خشونت او ډیر تشدد روان دي. موږ چې کوم راپورونه اورو وخت په وخت باندې د انساني او بشري حقوقو د ادارې د طرفه څخه د ښځو په حق لباندې متاسفانه په مختلفو ولایتونو او مختلفو مناطقو کې ډیر تشدد کیږي، زه په دې باور یم چې د طالبانو په راتګ سره به د ښځو حقوق او امتیازات تر دې څو چند او څو ځله زیاتیږي. اوسنی نظام بیا څه ډول نظام دی ستاسو له لیدلوري؟ اوسنی نظام داسې یو نظام دی چې طالبان مخالفت ورسره لري، او متاسفانه چې د دې مخالفت په ترڅ کې په هیواد کښې وضعیت خراب دی، په هیواد کښې جنګي حالت دی. زموږ خلک ورځ تر بلې د کورونو څخه ایستل کیږي په زور باندې، او زموږ لارې او زموږ سړکونه خرابیږي د جنګ په ترڅ کې، او زموږ تاسې بېوزله او بیچاره مظلوم خلک چې هغه یا ښځې وي یا ماشومان وي یا سپینږرې وي، هغه په ړندو بمباریو باندې بمباریږي او خلکو ته ډېر غټ خسارې رسیږي. نو په هیواد کښې یو غټ ناورین او غټ مصیبت جریان لري. یعنی اسلامي نظام یې بولئ؟ زما په پریکړه باندې، د نظام په حق باندې فکر کوم چې کوم تغییر به رانشي. بهتره دا ده چې د نظام دپاره د اولس په سطحه باندې او د ملت په سطحه باندې د هیواد په سطحه په کچه باندې توافقات رامنځته سي، داسې یو نظام رامنځته سي چې په هغه کې د ټولو افغانانو د ټولو طبقاتو د ټولو اقشارو او د ټولو اقوامو او اتفاق موجود وي. د افغانانو لپاره دغسې یو نظام ګټور او مفید ثابتېدلی سي چې دغه جنګونه او بدبختي د افغانانو څخه لیرې کړي، او د افغانانو دپاره په هر کلي و په هر سیمه کې په هر منطقه کښې په هر علاقه کښې د هر قوم دپاره د حکومت له جانبه څخه خدمات عرضه سي، پر ځای د دې چې د خرابۍ دپاره کارونه کیږي. یعنی اوسنی نظام د خلکو لپاره په ګټه نه دی؟ اوسنی حالت چې دی، اوسنی حالت چې کوم په افغانستان کښې واقع دی، چې هغه کاملا یو جنګي حالت دی. جنګ د افغانستان لپاره یعنی په مکمله توګه موږ ویلی سو چې نقصان، خساره او تاوان دی. جنګ د افغانانو لپاره هیڅ نه وه په ګټه او په نفع باندې نه استعمالېدلی. جنګ اور دی. اوس چې په کومو سیمو کې بل دی، ممکن د دې څخه سرایت نور هم وکړي، مخته آهسته آهسته او قرار قرار مخته نور وړاندې سي. که څومره پر د دې اور د مړه کېدو دپاره کار نه وسي، که په اوس وخت کې په دې اوسني فرصت کې د دغه اور د ختمېدو لپاره کار نه وسي، څومره وخت چې ورکول کیږي، که ورځ پر زیاتیږي، که هفته، که میاشت او که کلونه، دا اور نور قوت پیدا کوي، زموږ هیواد نور راته سوځي او زموږ اولس نور په دې اور کې تباه کیږي. آغا صاحب، د طالبانو ډله یا که هم ورته وایم ستاسو ډله د اسلامي نظام خبره کې چې په مذاکراتو کې شتون ولري، څه ډول نظام؟ لا تر اوسه پورې تفسیر شوی نه دی، هغه څه چې د افغانستان خلک هم وایي چې دا باید تفسیر شي. تاسو طالبانو سره چې نږدې اړیکې لرئ، طالبان څه ډول اسلامي نظام؟ آیا دا اوسنی نظام ورته د منلو وړ نه دی چې د اسلامي نظام خبره کوي، که نه اوسنی نظام اسلامي نه دی؟ ښکاره خبره ده چې طالبان چې دي پر اوسنی نظام باندې دوی اتفاق نه لري. که اتفاق ورسره لرلی نو بیا په ضد باندې ولې جنګېدل؟ دا چې په ضد باندې د دې نظام جنګېږي، د دې دا معنا ده چې د اوسني نظام سره طالبان موافقه نه لري. او دا چې د نظام یو مدل او د نظام یو نمونه
تاسو زما څخه پوښتنه وکړله، هغه فکر کوم چې د بین الافغاني مذاکراتو په ترڅ کې به رامنځته شي. ښه به دا وي چې دغه موډل او نمونه موږ د طالبانو وړونو د مذاکراتي ټیم له لوري څخه واورو. د سولې لپاره طالبان اجماع لري، آیا حکومت هم اجماع لري؟ دواړه خواوې مخري، طالبانو کې اجماع شته او کنه، او حکومت کې اجماع شته کنه؟ تر کومه حده پورې چې د طالبانو طرف ته زه معلومات لرم، طالبان یعنی په کامل توافق او په بشپړه اجماع باندې مذاکراتو ته وړاندې شوي دي. سبب د دې وجه یو دا هم موږ ویلی سو چې د امریکایانو سره مذاکرات توافق ته ورسېدل. که په طالبانو کښې مختلف ګروهات او ډلې ټپلې وای، نو د امریکایانو سره مذاکرات نه کامیابېدل. او د حکومت جانب ته چې موږ ګورو، په کار دا دی چې حکومت هم د خپل جانب څخه د خپلو ټولو محترمو او قدرمنو سیاسي شخصیتونو په اتفاق او اتحاد سره یو ښه اجماع ولري، ځکه په اتحاد او اتفاق سره چې کوم کارونه کېدلی سي هغه د اختلاف په صورت کښې نسي انجامېدلی. که د اتفاق خبره وي، د مرکچي پلاوی د جمهوري اسلامي افغانستان پلاوی وایي چې طالبان خبرې له ځنډ سره مخ کوي، ولې له ځنډ سره مخ کوي؟ څه په لټه کې دي طالبان؟ فکر کوم چې دا د دې دوو ترمنځ هغه مذاکراتي جنجالونه او چنه بازی دی چې دوی سره وهي. په عین شکل باندې طالبان هم دا دغه اعتراضات لري پر دوی باندې هم، نو هغوی وایي چې دا د په یوه خوله او په یوه خبره باندې نه دي، مختلف افکار موجود دي، او دوی هم پر طالبانو باندې اعتراضونه کوي. بهتره به دا وي چې د اعتراضونو پر ځای باندې دغه شنې څرګندونې او اظهارات وکړي دواړه ټیمونه، چې په هغوی کښې اعتماد سازي وسي او د اعتماد او د باور فضا رامنځته شي. تاسو د طالبانو د واکمنۍ تجربه لرئ، او پاکستان هیواد بیا چې اوس مهال د طالبانو د ملاتړ په تور باندې تورن دی چې دوی له طالبانو ملاتړ کوي، که رښتیا ملاتړ کوي، پاکستان د طالبانو د ملاتړ په پار له افغانستانه څه غواړي؟ زه فکر کوم لکه څرنګه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت د ځینې لوریو ممالکو او ډیرو جهتونو سره خپل علایق روابط ساتي او لري، دوستانه روابط لري، همداراز د افغانستان اسلامي امارت هم د بعضو جهتونو سره خپل روابط دوستانه او صمیمي ساتلی دي، نو کېدلی سي چې د هر جهت هغه دوستانه روابط د هغوی په ګټه باندې کارونه کوي، د خپلې دوستې ډلې دپاره کار کوي. حکومتي چارواکي هر کله وایي چې مونږ دوی د نظام خبره داده چې دوی یو نظام دی، د نظام د بقا لپاره نړیوالو سره ځکه نړیوالو په رسمیت باندې پېژندلی دی اړیکې لري، او طالبان یوه ډله بولي، په دې کې بیا څه فرق کوي؟ دا خو د دې دوو ترمنځ هغه څرګندونې دي چې یو بل باور نه سره باندې لري او یو پر بل باندې اعتراضونه لري. موږ او تاسو وینو په اوسنیو شرایطو کې طالبان رسمي سفرونه لري و ډیرو هیوادونو ته، لکه مخکې چې تاسو ذکر ترېنه وکړ، نو کله چې یو ډله وي بیا خو په قوي او سیمه ییزو هیوادونو کې دوی ته رسمي دعوتونه نه ورکول کېږي، او دوی ته هیوادونه هغوی خپل ځان ډله نه بولي. تاسو ورته څه کلمه کاروئ بیا چې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال باندې د مالیې وزیر وړاندې مو وویل چې طالب به یې طالب پاتې کېږي او راتلونکي به هم اوسي؟ طالبانو پر یو مهال باندې په افغانستان کښې نظام او حکومت لره، او اوس مهال موږ د طالبانو او د حکومت ترمنځ فیصله نه کوو. که مو چېرته فیصله کول، هغه به د دواړو په توافق باندې د دواړو د خوښۍ په فضا کښې بیې کوو، چې دواړو زموږ څخه دا غوښتنه وکړي چې تاسې د ثالث بالخیر جهت په توګه زموږ په هکله باندې یو فیصله وکړي، بیا به انشاءالله موږ طالبانو وړونو ته هم د خیر توصیه کوو او حکومت ته به هم کوو، او هغسې فیصله به کوو چې هغه د هیواد او د ولس په ګټه باندې وي. اوس داسې فیصلې کول چې د دوی ترمنځ
بی باوری او بی اعتمادی را منسته کوي او نور د صلح او مذاکرات بهر سر لری کوي. داس خبری کول وس یا داس اظهارات او سرګندونی کول فکر کوم په اوسنی شرایط کې هیڅ نوع نفع او ګټه نه لري. موخه می تاسو یاستای غصب تاسو طالبان ډله بولی او کنه؟ لکه څرنګه چې ما درته وویل، طالبان پر یو مهال باندې نظام و دوی یو قوي نظام لاره په افغانستان کښې سرتاسري امنیت دوی رامنځته کړی و او طالبانو یو د انارشي د منځ د وړلو په صورت کې یو مرکزي نظام جوړ کړی و او افغانستان یې بیا مرکزي سیستم ته عیار کړی و. نو اوس دا فیصله زموږ له جانبه څخه چې موږ د طالبانو په حق لیکو یا د حکومت په حق لیکو، په هغه کې که د دوی ضعف یا قوت څرګندیږي نو زه فکر کوم چې پر بل جانب باندې به ښه نه تمامیږي. زموږ لپاره اوس دغه خبره کول دا نه زموږ دپاره په ګټه ده، نه د دوی دپاره په ګټه ده او نه د اولس په ګټه ده. موږ باید داسې څرګندونې وکړو چې اولس او دواړو لورو ته خیر او ښېګڼې راوړو. طالبان له القاعده سره اړیکه لري؟ په هغه معاهده کې چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ وسوله، په هغه معاهده کې طالبانو داسې څرګندونه کړې وه چې دوی به د القاعده سره خپل روابط قطع کوي. نو زه اوس په دې باور یم چې د طالبانو او د القاعده ترمنځ به هیڅ نوع روابط موجود نه وي. که په وروستۍ کې غصب راته ووایي، طالبان د امریکا ملګری دی؟ طالبان که چیرته داسې نه وي چې په افغانستان کښې په راتلونکي نظام کښې هغوی برخه اخلي او په هیواد کښې د هیواد په جوړښت او په نظام کښې یا د هیواد د حکومت و د نظام په جوړښت کښې دوی یو مهم نقش او رول لوبوي، دوی اړ دي چې د ډیرو سیاسي جهتونو سره خپلې اړیکې دوستانه وساتي. دا چې امریکا د نړۍ په سطحه باندې یو ستر هیواد دی او یو غټ قوت دی، نو زه فکر کوم چې د طالبانو اړیکې به د امریکا سره په اوسنیو حالاتو کې هم وي او په راتلونکي که دوی په نظام کښې کار کوي هم شاید دوی خپلې اړیکې او تعلقات ورسره دوستانه وساتي. هغسې فقط لنډ ټک راته وایي، اوسنی نظام کې د طالبانو راتلل او د دې نظام بدنه کېدل امکان لري؟ تر اوسه خو پر دغسې یو طرحه باندې یا پر دغسې یو ترتیب و پلان باندې طالبانو توافق نه دی ښوولی، خو دا به ووینو چې د بین الافغاني مذاکراتو په ترڅ کښې د طالبانو او د افغانستان د حکومت د مذاکراتي ټیم ترمنځ پر کوم یو میکانیزم باندې او پر کوم یو پلان او طرحه باندې توافق کیږي. ډېره زیاته مننه کوم غصب چې وخت ما کړه. کور مودان. خدای مو بخښه. له تاسو څخه هم مننه. په خیر اوسئ. خدای مو جوړ ولره.